سلام وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست ما یوټیوب چینل ته تاسو موږ ستاسو د جاواسکرپټ د کلاس شلم درس دی او په دې درس کې به موږ تاسو په سټرینګ میتھډز کې دننه په یو څه نوي میتھډز باندې کار کوو چې هغوی کې لومړنی موږ تاسو سره چې کوم میتھډ دی هغې ته موږ تاسو انډیکس آف ویلی شو ګورئ indexOf returns the position of the first occurrence. indexOf موږ تاسو سره د لومړني occurrence چې کوم هغه دی د هغې انډیکس موږ تاسو سره څه کوي پرنټ کوي. فرض کې دلته لیکلی چې hello world زه ورته یم چې ته ما سره دغه world انډیکس ما سره څه کا پرنټ کا. نو د world انډیکس د شپږ نه شروع کیږي نو دی به موږ تاسو سره ریټرن کوي شپږ. همداسې فرض کې زه راځم دلته یو ویریبل جوړوم د let name په نوم صحیح ده او په دې کې زه سټور کوم خپل نیم فدا محمد او زه لاندې راځم زه دلته په console.log کې ورته وایم چې ته ما سره څه شی پرنټ کا ته ما سره دلته نیم په نوم چې کوم ویریبل دی ډاټ indexOf څه شی ته ما سره انډیکس پرنټ کا د محمد او زه دی سیف کوم نو ګورئ ډایرکټلی موږ تاسو سره پنځه پرنټ کړو ځکه ګورئ 0 1 2 3 4 او ام چې دی موږ تاسو سره په پنځه کې شروع کیږي نو محمد په پنځم انډیکس باندې شروع کیږي. نو indexOf کله چې تاسو غواړئ چې څه شی کوي تاسو سرچینګ ترسره کړئ چې هغه تاسو سره انډیکس څه شی کوي پیدا کړي. if the text is not found it returns a -1 که چیرې ټکس پیدا نشو دا ډایرکټ درته څه پرنټ کوي -1. فرض کې دلته اوس خاکسار نشته زه ورته لیکم چې خاکسار ګورئ ډایرکټ موږ ته -1 پرنټ کړه ځکه د -1 مطلب دا چې تاسو سره چې کومه لیکنه دلته لیکلې هغه دلته موږ سره په سټرینګ کې موجود نه دی. بل یو خو موږ تاسو سره سټرینګ چې کوم یو موږ تاسو سره indexOf شو بل موږ تاسو سره lastIndexOf دی. ګورئ زه فرض کې راځم دلته لیکم چې JavaScript is great and JavaScript is popular دغه دوه هغه ما دلته ولیکل صحیح ده. JavaScript په دې کې موږ تاسو سره دوه ځل راغلی که چیرې زه راځم indexOf کې دلته ورته لیکم چې ته ما سره د JavaScript انډیکس پیدا کا نو دی به ما سره د 0 انډیکس راکوي ماته ولې به 0 انډیکس راکوي ځکه دغلته هغه موږ تاسو سره JavaScript څه شی دی په 0 انډیکس باندې پروت دی یعنی 0 نه سټارټ اخلي. خو دلته یو بل JavaScript هم موږ تاسو سره شته ګورئ کله چې موږ تاسو د indexOf نه استفاده کوو د خپل سرچینګ د لومړی څخه شروع کوي تر اینډ پورې داسې راځي خو که چیرې تاسو د lastIndexOf نه استفاده وکړه دا خپل سرچینګ داسې ترسره کوي د اینډ څخه راځي تر سټارټه پورې. که همدلته ما ورته ولیکه چې lastIndexOf نو اوس بس څه کېږي موږ تاسو سره څلېرویشت پرنټ کېږي ولې څلېرویشت پرنټ کېږي دلته دی موږ تاسو سره شمېرل کېږي صحیح ده هغه موږ تاسو سره نه شمېرل کېږي هغه ځکه هغه سټارټینګ کې دی او دا د اینډینګ نه شروع کوي داسې راځي صحیح ده. نو که چیرې موږ تاسو شمارنه وکړو دی په څلېرویشتم انډیکس باندې څه دی پروت هم دی موږ تاسو سره. نو د indexOf او lastIndexOf ترمنځ فرق همدا دی چې lastIndexOf returns the position of the last occurrence اخرنی occurrence چې کوم دی دا موږ تاسو سره پرنټ کوي صحیح ده او چې کوم indexOf دی هغه لومړنی occurrence موږ تاسو ته څه کوي پرنټ کوي. بل یو میتھډ دی موږ تاسو سره د slice په نوم slice extracts part of a string د یو string یو پارت ته څه کوي slice کوي جدا کوي خپل ځان لپاره استفاده کوي. فرض کې دلته ما لیکلی دی چې JavaScript زه راځم زه غواړم چې صرف د دې د 0 نه شروع تر څلورم انډیکسه پورې څه کومه ځان ته واخلم نو ته کولی شې دلته ورته ولیکي slice او څه شی که ته موږ سره د څه څخه شروع د 0 څخه شروع تر څلورم انډیکسه پورې چې کوم ویلیو دی دا ما سره څه که slice که جدا که فورث پورې نو اوس به موږ تاسو سره صرف جاوا څه کېږي پرنټ کېږي 0 1 2 3 او 4 دا چې دی -1 دی هم موږ تاسو سره که چیرې موږ درې ولیکو بیا هلته موږ تاسو سره مشکل جوړوي ای به نه پرنټ کېږي. که چیرې همدلته ما ورته ولیکو چې 5 نو بیا به موږ تاسو سره څه کېږي اس به هم ورسره پرنټ کېږي ګورئ جاوا اس. نو سلایسینګ هم تاسو کولی شئ چې څه وکړئ په JavaScript کې ترسره کړئ.
بل د end index is not included اخرنی index پکې included نه دی دا موضوع هم ما تاسو ته ویلې negative indexes can be used negative indexes هم ته کولی شي چې څه کې استفاده کې فرض کې ته ورته دلته کولی شي ډایرکټلی ورته وایي چې -6 یعنی تر -6 پورې دی څه -6 نه شروع کته پرنټ کا نو دای خو موږ تاسو سره -6 چې کله موږ تاسو ولیکه دې ځای نه شروع کیږي دا 0 1 2 3 او همداسې موږ ورته ویل چې -6 نو دی موږ تاسو سره 4 5 6 7 8 نو دغسې نه به -6 چې کله موږ تاسو ورته ولیکه زموږ به دغه اخرنی پارټ څه کیږي ترېنه جدا کیږي بله موضوع موږ تاسو سره د substring دی ګورئ substring is similar to slice substring چې دی یو شانتی دی لکه slice غوندې صحیح ده هیڅ فرق په دې کې نشته دی substring یعنی ته همدغه string راخلې دویم string په طریقې سره څه کوي استعمالوي substring او slice دواړه یو کار کوي موږ تاسو سره substring ما دلته ورته ولیکه substring او دلته مې ورته ولیکه چې د 0 انډیکس نه شروع تر څلورم انډیکس پورې ما سره دلته دا لیکنه څه کا راکړه زه راځم دا قوس بیرته بندوم هم دلته او دا سیف کوم نو ګورئ ها what is there substring ها دا باید اس هم موږ تاسو په کوشنۍ ولیکو ورته ګورئ substring موږ ورته ولیکه جاوا یې بګته پرنټ کوم ځکه موږ ورته ویل د 0 انډیکس نه تر 4th انډیکس پورې موږ سره لیکنه راکاو دی هم -1 دی لکه د سلایس غوندې صحیح ده بل میتھډ دی موږ تاسو سره د ریپلیس بنوم ریپلیس از پارت اف ا string د string یو پارت موږ تاسو سره دی څه کوي ریپلیس کوي بدلوي فرض کړئ دلته ما سره یو string دی صحیح ده ما دلته لیکلی چې I love Python I love Python ما پکې ولیکه خو زه دلته راځم او دلته ورته داسې وایم چې ته موږ سره څه که دغه نیم په نوم چې کوم ویریبل دی دی کې څه وکړه ریپلیسینګ ترسره کړه څه شی ریپلیس کړه دلته وګوره د پایتون په نوم یو ټکسټ دی دغه راواخله دی ریپلیس کړه له څه سره له جاوا سکرپټ سره کاما به کېږدئ او دلته به ورته بیا ولیکئ چې څه شی لیکل غواړئ جاوا سکرپټ سره یې څه که ریپلیس کا نو دلته اوس ریزلټ کې به موږ تاسو سره څه پرنټ کیږي I love JavaScript not I love Python نو کولای شي یو ټیکسټ په بل ټیکسټ باندې د ریپلیس بټن په استعمال سره ریپلیس میتھډ په استعمال سره سوري څه کې ریپلیس کې یا بدل کړئ یو موږ تاسو سره ریپلیس دی بل ریپلیس آل دی ګورئ ریپلیس is all occurrences ریپلیس آل چې کوم دی چې څومره هم یو لیکنه شوی اوسي هغه ټول متبدلوي فرض کې هم دلته ما سره څه شوی و داسې کار ترسره شوی اوسي چې ما دلته لیکلی اوسي پایتون همدغه پایتون ما دلته لیکلی اوسي 2 ځلې یا هم 3 ځلې صحیح ده همدغه ما راواخیسته کاپي مې کړ او دلته راغلم بیا مې پیسټ کړ بیا مې پیسټ کړ بیا مې پیسټ کړ او بیا مې هم پیسټ کړ او دلته ما ورته ګورئ وویلې چې جاوا سکرپټ پایتون په جاوا سکرپټ بدل کا خو یو دانه یې موږ تاسو سره په جاوا سکرپټ بدل کړی نور موږ تاسو سره ټول پایتون دی نو چې کله زه غواړم چې ټول دې ریپلیس شي نو ته کولی شي دغلته ریپلیس کې دننه ورته څه ولیکي یو بل هغه هم ورته ولیکي چې ریپلیس خو ریپلیس آل یعنی ټول موږ سره څه کا ریپلیس ګورئ دا ما سیف کړ دغه آل چې کوم دی دغه ا چې کوم دی دا به تاسو دلته غټ ولیکئ ریپلیس آل نو تاسو اوس کتلی شئ جاوا سکرپټ چې څومره ځلې پایتون لیکل شوی اوسي هغه په جاوا سکرپټ باندې څه کیږي تبدیلیږي یا هم موږ تاسو سره به بدلیږي ها نو امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي اسانه موضوع دی صرف لږ ذهن په کار اچول غواړي بله موضوع موږ تاسو سره بل میتھډ د سپلټ دی ګورئ converts a string into an array split موږ تاسو سره یو string چې کوم دی array ته کنورټ کوي فرض کې ما سره یو ټیکسټ موجود دی چې په دې کې ما د میوو نومونه لیکلي صحیح ده ما د میوو نومونه په دې کې لیکلي فرض کې زه راځم همدغلته لیکم چې اپل کاما زه دلته لیکم ورته بنانا او زه دلته ورته لیکم مانګو زه غواړم همدغه سټرینګ په څه شي باندې تبدیل کړم په یو ارې باندې نو زه کولی شم د سپلټ نه څه وکړم
استفاده وکم. دلته راشه سپلیټ ورته ولیکه سپلیټ. د دې جداوالی څه شی باندې کوي ته یعنی ارې ته کنورټ کوي جداوالی په کاما باندې وکړه. همدغه چې کوم سټرینګ و دا یې موږ تاسو ته څه شی کړه ارې ته ور چینج کړئ یا یې ور تبدیل کړ. بله موضوع موږ تاسو سره د concat دی joins strings together. concat هم موږ تاسو سره دوه strings چې کوم دي څه کوي سره یو ځای کوي. فرض کړئ ما سره یو ویریبل دی د فرست په نوم او بل دی د سیکنډ په نوم. زه غواړم دا دواړه سره یو ځای کړم. نو دا کار زه کولی شم چې د concat له لارې څه کومه ترسره کړم. زه راځم یو ویریبل جوړوم د text1 په نوم او په دې کې زه سټور کوم فرض کړئ hello. او زه راځم یو بل ویریبل جوړوم د text2 په نوم او په دې کې زه سټور کوم world. صحیح شو. او زه اوس غواړم چې دا دواړه څه کومه سره یو ځای کړم. نو زه ورته دلته لیکم concat. او concat کول نه وروسته ته کولی شې اوس ورته دلته ولیکې چې دغه ویریبل له دې ویریبل سره څه کړه concat کړه. خو دا کار به ته هغه وخت کې ترسره کوې کله چې تا یو بل نوی ویریبل جوړ کړی اوسې. نو زه راځم د result په نوم یو بل ویریبل جوړوم. زه ورته یم concat کا څه شی concat کا name نه بلکې text1 concat کا له څه سره یو سپیس هم پکې واچوه له text2 سره څه کا دی concat کا دی سیف کا در سره error موږ تاسو سره د څه شی دی there is no error. ایرر موږ تاسو سره دا دی چې په end کې موږ تاسو یو بل هغه هم دلته ورته اچولی. نو زه راځم دلته په console.log کې ورته وایم چې ته موږ سره څه پرنټ کا result موږ سره پرنټ کا. نو ته کولی شې hello world دواړه څه شو په دې کې سره یو ځای شول. نو امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي. دا اوس زموږ ستاسو د JavaScript کې دننه په strings کې دننه بیا string methods. string methods خلاص شول موږ سره. په روان کلاس کې به انشاءالله موږ تاسو په comparing strings او یو څه نوي مهم موضوعاتو باندې به هم په strings مربوطه کار وکړو. روان درس به انشاءالله د strings موضوع اخرنی لیکچر یا درس اوسي. تر بیا د خدای په امان ښه وخت.